السلام علیکم. دا سات کې وی انورټر موږ ته آرډر راغلی دا موږ په آرډر تیارو او دا سکرین کلیکشن هم ورواستو. اوس به دې کې دا فین شو او د بورډ کم مارکینګ دی هغه به کوو. تاسو موږ سره اوسئ او په دې باندې دا سکرین لیبل موږ ولګوو. ښه زبردست لوک ورکوي او دا سوپر انویکس سولر mppt دی وداوټ بیټري دی او دا هغه مین بورډ دی. دا 7 کې وی انورټر دی. د دې 6 مهینې ګارنټي ده. دا 3300 UF کپیسټر دی 450 وولټ بوسټ کپیسټر دی. دا 2 ډبل فین دی. دا نیو فین نو پکې موږ انسټال کوو. دا 60 امپیر کنیکټر دی دا پکې موږ لګو او دا کوډو بٹن دا کوډو آن اف بٹن دا پکې موږ لګو خواله. اور دین علاوه موږ په دې کې لګولې دي آټو کپلر TLP 250 اور دا انډیکیټر کویل چې کوم دی دا موږ خپل ریوینډ کړی دی په تنبه کې اور د کې IGBT یعنی mppt موږ لګولې دي اور دا 7 کې وی لوډ به ان شاء الله تاسو ته پورو چته بازار کې به تاسو ته ملو شي په 7 کې وی خو 5 کې وی لوډ چته موږ به ان شاء الله تاسو ته جوړو پورا 7 کې وی ورته جوړو 7 کې وی لوډ به چته ان شاء الله. دا فین انسټالیشن هم روان کړی دی. فین به انسټال کړو. د خیره دا یو فین انسټال شو. دا بل فین هم د خیره انسټال کو په دې کې. اوس د بورډ مارکینګ کوو د فکسینګ لپاره د آر پر هول وکړو. دې کې د خیره بیا به سکرو پکې انسټال کوو. سکرو نه بعد بیا پکې بورډ فکسینګ کوو. د آن اف سویچ بټن په دې کې اوس انسټال کوو او د خیره زموږ انورټر فائنلی سټیج کې دی. مدربورډ کې اوس د خیره دا 3300 UF 450 وولټ بوسټ کپیسټر دا پکې انسټالیشن کوو او د خیره زموږ انورټر تیار شو. دې نه پس به چک کوو لوډ به بیا اچو. تاسو موږ سره اوسئ. دا آن اف سویچ کلیکشن کوو او دې نه پس د PV چې کوم ولټیج کلیکشن دی هغه به کوو. آوټپوټ چې کوم کلیکشن دی هغه به کوو. د خیره زموږ د خیره انورټر کمپلیټ شو اور فائنلی دې کې چې کوم څومره مونږ خواري کړې ده دا به تاسو ته په سکرین ښکاره شي. دې باندې بس لوډ چې کوو. د خیره یو به ډرل چلو 100 واټ لایټ دی یو 60 واټ کابیا ده. د خیره دغه لوډ به په دې باندې وجوتو. د خیره زموږ انورټر تیار شو. دا آن شو. د خیره او په دې باندې دا لوډ چک کوو او دې آوټپوټ لوډ چک کوو چې دا ډاون کیږي خو نه نو دې باندې دا لوډ ما ور واچو. د خیره تاسو کتئ شي په دې کې دا 100 واټ لایټ لګېدلی دی یو ډرل لګېدلی دی او میټر کې اوس ولټیج ته دې چک کوو چې د څومره ولټیج راځي. دې ولټیج بوسټ کیږي او که ډاون کیږي دا به اوس ګورو. د زموږ ولټیج د خیره 216 ولټیج دی. بالکل ښه زبردست جوړ شو. ښه زبردست ورکینګ کوي او تاسو موږ ته آرډر راکولی شي. دا فائنلی لوک ته د انورټر سوپر انویکس mppt سولر انورټر وداوټ بیټري.